بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، بعضی خویندې مویندې تپوس کوي چې څنګه چې د سړو اعتکاف دی او هغه په جماعت کې دقسې چې کمې زنانه اعتکاف کول غواړي نو هغوی به څه کوي؟ حق خبره خدا ده چې ډېره به ښه وی چې د زنانو د پاره د اعتکاف څه ترتیب په جماعتونو کې جوړېدی. یې زموږ په وطن کې دا شته دی نه په دې باندې فتوا ده. د زنانو د پاره بهترین او سمدا ده چې کم زنانه خواهشمند دي چې هغوی اعتکاف وکړي نو هغوی د په خپل کورونو کې اعتکاف وکړي او د کورونو د اعتکاف صورت هم دا دی چې هغوی په کورونو کې یو ځای چې دی د خپل ځان د پاره مخصوص کړي یا د کم مونځ ځای دی. دا بعضی حضرات تپوس کوي چې اعتکاف ته څوک کیني نو پرده ولګي ځان ته یا څوک ورسره کټ مټ وغیره ودرېږي څه پارټیشن پکې راولي نو دا جایز دي، د دې منع نشته دی چې کم سړی هغه ځان دپاره دا ځای بیلوي علیحده کوي چې د نورو خلکو سره اختلاط نه راځي نو دا خو ښه خبره ده. نو د هغه خویندو میندو دپاره دا درخواست دی چې هغوی د په کور کې یو ځای مخصوص کړي. مخصوصول ځکه ضروري دي چې هغه ځای چې چېرته ټولي نو بیا به د دې خبرو ترو نه د مجلسونو نه پرې څنګه کېږي. اعتکاف خو نوم د دې دی چې سړی ځان بالکل بیل کړي، خاص د الله په چوکاټ او په در باندې ځان واچوي. نو د هغه زنانو دپاره په کور کې د اعتکاف صورت دی او صورت هم هغه دی څنګه چې به سړي په شلمه روژه باندې د غروب آفتاب نه مخکې دوی اهتمام کوي او بس ځان به وقف کړي او د 10 ورځو د اعتکاف د مسنون اعتکاف نیت به وکړي. دقسې به زنانم چې دی هغوی به د دې دپاره اراده وکړي او په کور کې به کښېني. نو تاسو چې څنګه د سړو دپاره شرایط دي دقسې د زنانو دپاره پاکي شرط ده، دقسې د اعتکاف دپاره روژه شرط ده. نو چې د روژې میاشت وي سړی اعتکاف کوي په آخري عشره کې کوي نو چې سړی پاک وي، پاک همت چې هغوی ته څه ایام نه نو په داسې صورت کې چې هغوی پکې مونځ او دس کولی شي هغه هغوی ته ازادي قرآن تلاوت پکې کولی شي. ځکه که سړی د بیمارۍ په حالت کې و یعنی د ماهوارۍ په حالت کې و نو خو قرآن نشي روچتولی، مونځ پکې نشي کولی نو هغه اعتکاف خو نه دی. اعتکاف هم هغه دی چې په هغې کې دا ایام نه د زنانو بلکې هغوی صفا سثرۍ او مونځ او دس ته جوړ وي، د قرآن تلاوت ته جوړ وي نو هغوی به دا اعتکاف کوي او شرایط به هغه هغوی خپلوي چې کم د اعتکاف دپاره شرایط راغلي دي. الله رب العالمین نه د ښه پوره امید ساتي ځکه دوی ته عذر دی. په جماعت کې خو د ناستې د زنانو دپاره تصور نشي کېدی نو بهرحال د الله نه د ښه پوره امید وي چې انشاءالله د دې کور په د اعتکاف به الله ډېر اجرونه او ثوابونه ورکوي. کم زنانو دا گفتگو کول مطلب غیر ضروری گفتگو کول، دا گفتگو کول کچا ور سره وکړه دا ښه نه ده، غیر ضروری گفتگو ټیک نه ده. دا یو خبره زه تاسو ته وکړم چې د اعتکاف په صورت کې آیا څوک چا سره سلام علیک ملاویدی شي؟ بالکل سلام علیک کولی شي. د اعتکاف په حالت کې تپوس دپاره څوک تللی شي چې ملاقات وکړي. که خاوند د ښځې تپوس لځي خیریت دریافت کوي، هېڅ قسمه دنیاوي خبرې به نه کوي، د نورو معاملاتو خبرې به نه کوي چې کور کې جامې داسې شوې څه شی راوړو څه شی دا نه، لیکن کاغذي ملاقات ته ځي څه هدیه وړي افطاري وړي نو د دې ممانعت نشته دی. دعا ترې واخلي دعا ورته وکړي نو د دې څه پابندي نشته دی. البته وي به بیله د چا سره به اختلاط نه راځي ځکه چې بیا به هغه ټوله پابندي ونشي چې په کور کې زنانه ده او ټي وي هم ګوري، په کور کې زنانه ده او موبایل هم ګوري نو داسې اعتکاف د زنانو دپاره نه صحیح کېږي. که هغه بچي دي او کار څوک دي که صرف محض ملاقات ته ملاوېدو لځي راځي نو په دې کې څه پابندي نشته دی. لیکن نور معاملات لکه سړی چې په عام روټین کې کوي دا به نه کوي. البته بعضې زنانو ته مسائل دي، مثال په طور یو زنانه ده او په کور کې بچي دي، هېڅوک یې ملګري ورسره نشته دی چې دا زنانه به اوس اعتکاف ځان له څنګه کوي ځکه کور کې پخلی دی، کور کې انتظامات دي. نو بهرحال د زنانو چې کوم خدمت دی د خپل خاوند د بچو د کور دپاره هغه ځان له د الله رب العالمین په نیز باندې ډېره لویه مرتبه او مقام دی، هغې ته کمزوري نه دي کتل پکار. لیکن بهرحال که یو زنانه ته ډېر عذر او دا بیا هم غواړي چې دا د خامخا اعتکاف وکړي
نو د اعتکاف په حالت کې خپل ضرورت پوره کول د دې سمنه په شریعت کې نشته دی. مثلا یو سړی په اعتکاف کې ناست دی که سړی دی او که ښځه ده هغه به ځان ته دسترخوان سموي هغه به د لفافې نه یو شی راوباسي پلیټ کې به اچوي پلیټ به یې دا خو د ژوند سره لوازمات دي د دې نه بغیر خو نشي کېدی طریقه. نو که دغسې صورت وي نو دا زنانم کولی شي. البته که یو زنانه پوره داسې ډیوټي کوي چې دا به اوس ټولو بچو په منځ کې کینی بیا به دا چې دی دا خوراک اچوي او دا به بیا تقسیموي او دا کوي دا نه دي پکار ځکه چې د دې سره خو به بیا هغه فرق پاتې نشي چې کوم د معتکف او د عام سړي په منځ کې چې کوم فرق دی. الله رب العالمین دی موږ ټولو ته توفیق عمل نصیب کړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.